ټلیفون دې چاته ولګاوه ورته وي السلام علیکم، ته ورته دلته وایي چې څنګه یې ښه یې، هغه وایي السلام علیکم. نو چې تا باندې چا سلام واچو نو د هغې جواب به په ټلیفون باندې ورکې. او د دې سره سره مونږ چې چاته ټلیفون ولګو نو مونږ وایو هلو نه، السلام علیکم. دا سنت طریقه ده. السلام علیکم. ځکه ټلیفون که ته مخامخ په واتساپ خبرې کې، په ایمو کې، په انسټاګرام باندې کې، که ته په هر څیز باندې کې، که په ساده موبایل کې، خو دا د دې د دوو یو بل سره کنیکشن یې داسې شو چې تاسو دواړه یو بل سره مخامخ شوئ. نو السلام علیکم هلو دا د انګریزانو لفظ دی. نو هلو معنی نه بلکې السلام علیکم بهترینه طریقه ده. وروسته بیا نورې خبرې کوو. او سلام د باندې چا په ټلیفون وکړو نو د هغې جواب به ورکړي. بل په دې کې دا مسله بالخصوص د هلکان یاد ساتو چې مونږه سلام جواب چې کوم دی، مثال په طور چاته میسج لیکو واتساپ باندې په لیکلو کې نو بعضې ملګري لیکي سلام SALAM سلام، یا صرف اردو لیکي سین لام الف میم، دا سلام نه دی ښه. السلام علیکم به پوره لیکي. څنګه به لیکي؟ السلام علیکم پوره الفاظ به لیکي. نو سلام څه مطلب؟ سلام نوم دی د الله، لیکن دلته کې چې کوم مقصد دی هغه نه پوره کیږي. او د دې سره سره یو سړی تا ته سلام په میسج کې راولېږو، په واتساپ باندې یا په ساده موبایل باندې یا په هر یو څیز کې السلام علیکم درته ویل، د هغې جواب ورکول په تا باندې که په ویلو کې وي او یا په لیکلو کې هم په تا باندې واجب دي. چې سلام یې راته لیکلی په لیکلو کې، نو په لیکلو کې تا باندې واجب دي چې د هغه سلام جواب ورکړي. او یو سړي راته خط راولېږو نو په خط کې السلام علیکم لیکلي، نو ته چې ورته خط واپس لیکې نو په هغې کې به ورته وعلیکم السلام یا په خوله وی وعلیکم السلام. بهتره دا ده چې خط کې ورته ولیکي وعلیکم السلام. که هغه په موبایل خط وي، که هغه چې کوم دی هسې په کاغذ باندې خط وي، په هر لحاظ سره د سلام جواب ورکول واجب دي. په کومو حالاتو کې سلام جواب نشي کولی نو هغه ما تاسو ته بیان